अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नज़ीर ज़फ़रान साथ की है जल्दी आस्ता खिदमत के लिए वे नई वीडियो स्ट्रीम। दोस्तों नदा वीडियो द इनुइट मुबारक से द इनुइट असली और बदल संग पे जंदल की या संग कार का भी अब दी की द खक के हिसाब से द आज बेटी पे नाम बन से मुता स्पेस जानो या सुख खक तौर पे जो का जी बेटी होते है दच शे दा द कार के तू जो पे जरा के संग शे दा दी की खो वे कार संग मालूम नहीं की कुमी खुदी कुमी बेकार दी कुम जोड़ी के कुम न जोड़ी दी बारक से मालूमात रखो। نو دیدی ونیم کلوات انویٹ پا بارا که معلومات رو در کام دا ونیم کلوات پا انویٹ دا پا دی که دا بورد ستا ستا کاری گی دا سر بورد دا دل تا سی پروگرامو نکی گی یا کم سیستم کی جوڑی گی یا او بو یا دی ارشی موٹر لپارا و برک کم زیاد کی گی درجه برا معلومی گی سور برک رازی چون برک زنوزی او چون اندازه برک تور تا جوڑ که پاگا اندازه بانی برک کی جوڑا والا سی دا بورد وزیفه دا شده او دا بورد سیده دا دیتا پاور بورد ویل ایسو دا بورد کسی چو پرزی تا استخکاری که دا پرزی آره وقت پلا وزیفه اجرا کهیم چوک برک کمی، چوک کنترول کهوی، چوک شارت برک را گرزایی چوک موڈل یا جیبیتی سی دا اگو تا برک کنترول جوڑایی نو دا بورد کسی چون را سامان نلگی دل تونخ پلا وزیفه اجرا کهیم او مهم شاید سی پدی بورد که دا دیتا موڈل یا جیبیتی یا خکتا ویل ایسو دا خاک تاسی دا دا بورد دا نور بورد سی دا ټول کنټرول کوي یا دی خاک سی دا برک جوړی کله سی بخ خاک تا برک را ورسیدلو نو دا خاک تا مړ برک په ژوندۍ برک باندې تبدیلی یعنی ډی سی برک په ای سی برک باندې اړای ټول وظیفه دا یی خاک ته اجرا کوي برک سی کوم جوړی یا برک سی څومره برک ور کوي هغه ټول په دی کمال ټول په دی خاک ته کیده او چې دی خاک ته په برک معلومات ترکو دا خاک ته جوړښت څنګه سوی دا سره کم ته کار کوي دا دی نیوټ بورډ ده په دې کې 50 امپیر اج بیټری لګیدل دلته تاسو ته ښکاریږي دا سٹار پاور کمپنی ده دا اج بیټری ده جی ڈی 50 ده دا پورته دی نوم ده آی جی بی ٹی موډل ورته ویل کوي ویل ایسو آی جی بی ٹی موډل او بل په دې کې اوس تاسو ته د اج بیټری ښیم په دې کې ښه او بیکار څنګه راځي او په دې اجبیټي بیرته جوړیږي که نه جوړیږي په دې باره کې معلومات درکوم دا اجبیټي د اجبیټي بوسې نینې سر خلاص کړم تاسو ته ښکارېږي 50 امپیره ده دا 50 امپیر اجبیټي ده دا بل هم تاسو وګورئ دا 50 امپیر اجبیټي ده دا ټول 50 امپیر ده سټار پاور ده سټار پاور اوس په دې باره کې تاسو ته معلومات درکوم کوم اجبیټي څنګه یا به سوي دي هغه د اجبیټي نه دي ته موږ تاسو اصلي اجبیټي ویلای شو وسی تاسو تر مخ خلاصوم چې دا څنګه شې دا څنګه جوړښت لري او په دې کې څه کارول سوی دی او دا چې بیټه بیرته جوړیږي نه جوړیږي څنګه دا دوه دانې درې ځایه تور تور ښکارېږي دا خرابه سوې ده یعنې چې ودلې ده دا نوره ښکارېږي دا جیبیټي ټوله دا رقم ته جوړه لکه دې شیان سکور دلته په منځ کې یو رقم ته مواد دي چې سریخ هم لري داسې سریخناکه مواد دي سپین مواد لري ده تاسو ته ښکارېږي په ویډیو کې داسې سریخناکه مواد دي نږدې کړه ورسره نږدې که باغ دا تاسو ته ښکارېږي دا یو سریخناکه مواد لري ده جیبیټي ټوله چې ده دا سریخناکه مواد پکې دي او دا ترانسترونه دي دا اجبیټي ده دا تاسو ته ښکارېږي دا اوس خرابه سوې ده د دې جوړښت نه کیږي دا خپل اجبیټي چې ده دا بیرته نه جوړیږي څنګه جوړه شي یعنې دا اجبیټي به بیرته ته بدلیې بله نوې برته چې دا تاسو ته ښکارېږي دا موډل به بل نه ورته لولیږي او اوس یې دا بله ګورو دا څنګه ده دا اوس سر خلاص اوس څنګه کیږي په یغه اجبیټي کې خو تاسو وکتل شیپ کې وه څه رقم ته و خو هغه اجبیټیان ډېر کامیابه دي او ډېر خلک یې خوښوي دا اوس وګورئ دا دا رقم ته جوړه ده په دې کې د نینې سیګان کارول سوي یا ترانسټور ورته ویلی شو ترانسټور په دې کې نینې کارول سوي داسې وګورئ پسې دا ما اوس سر خلاصه کړې ده دا ټوله سر لیمې ما خلاصه کړې ده په ویډیو کې په اسانه طرف او ویډیو غټه نشي دا رقم ته جوړښت لري دا وګورئ په دې کې دا سیګانې دا جیبیټي خرابه سي بیرته جوړښت لري جوړېدلی سي او هغه بل جیبیټي سو هغه نه جوړیږي بیرته خلک دا
دور نه خو کوي خلک سي دا دا بيټي اندر خلک خو کوي دا نو تاسو وګورئ دا د بيټي نن ترمن سپار کو دواړه 500 امپير وي دا داسې جوړه دا واغه څنګه جوړه دا تاسو وګورئ دته مخ خاطه یا بيټي وایلای تاسو وګورئ تر کوم ته جوړښت دوستانو کوم ویډیو خو خسوی چینل سبسکرایب کوی ویډیو لایک کوی کمنټ ورته ورکوی کوم موږ چینل نه سبسکرایب کړی زموږ چینل سادکی ورکشاپ په نامه ده مهرباني وکړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کوی علامه ملس